بسم الله الرحمن الرحيم دلیل بخون که سیختن طلب نام خبر سلامون احترامات است گران و خاگوز دکان کتاب نکام هیلا من دم تدید مروغ آجور سی گوتر شده درس ما به تاریخ که چه منگا دی خبر واقعی پاره دیدی پاره چه سرانگا منگا خبر خبر واقعی دنگری زن الله سر را دیدی در سنگ نیو لکس معلومات مود امان الله خان دو وکمانی پاره الوسته چه هیلا من دم دست داغ پاره پا بش پر دوی معلومات الله سکرون سیگی آر دیدی در سنگ کم کورانی دند چه ما تصدر کرو اغام باید پسامتوگا سر ترسولو سیگی نگران و زکان کرازی چنن منگا خبر نوی درس چه دو منگا دی نوی درس انوان دم دا امان الله خان د مسافرتونو بریاوې څه وې. ګرانه زده کوونکو، د دې تر څنګ چې موږ په تېر لوست کې مو د انګلیسي یرغل په وړاندې د هېواد خلکو بریاوې او د دې تر څنګ چې په پای کې د خپلواکۍ او اصلاحاتو د رامنځته کېدلو لامل شوی ولوستې، بیا اوس په دې لوست کې د امان الله خان د سفرونو بریاوې باید څه شی کړو، په اړه یې څېړنه وکړو، په اړه یې باید څه شی کړو معلومات ترلاسه کړو. یعنې مطلب دا چې موږ په تېر درس کې ګرانو زده کوونکو د امان الله خان د واکمنۍ په اړه ولوسته چې ډېر اصطلاحات رامنځته کړل، ډېر نوښتونه یې وکول. اصطلاحات دوه پړاوونه لرل چې د دواړو په اړه موږ ولوسته. اوس نن موږ د دې په اړه وایو چې امان الله خان بعد له دې نه چې د افغانستان خپلواکۍ ترلاسه کړه د انګریزانو نه او افغانستان یو مستقله هېواد کړه، وروسته له دې ده په آسیایي او اروپایي هېوادونو ته سفرونه لرل. دا سفرونه یې د څه شي لپاره و ګرانه زده کوونکو؟ مطلب د دې سفرونه یې دا و، یعنې د ده دا موخه د دې سفرونه دا وه چې دا عام آسیایي او اروپایي هېوادونه وګوري او د هغه هېوادونو په لیدنه سره وګوري چې څونه پرمختګ کړی هغه هېوادونو، او بېرته خپل راشي خپل هېواد ته کوم نوښتونه چې په آسیایي او اروپایي هېوادونو کې دي، بېرته خپل په هېواد کې چې یعنې افغانستان کې هم هغه څه شی کې رامنځته کړي، یعنې نوي نوي اصلاحات هم رامنځته کړي. چې بیا ګرانو زده کوونکو، د دې تر څنګ چې ده دغه سفرونه کړي، ډېر زیات سفرونه کړي، بیا ده دغه سفرونه ډېرې بریاوې هم لاسته راوړي دي چې د دې ټولو په اړه به نن موږ وایو. نو تاسو پاملرنه غواړم تر څو تاسو نن د امان الله خان د سفرونو په اړه پوسئ، د دې په اړه پوسئ چې کومو کومو ځایونو ته یې سفرونه کړي او کوم هېواد نه یې کومه بریا لاسته راوړې ده. نو ګرانو زده کوونکو، اصلا راځو دې ته چې د امان الله خان دا سفرونه څو کاله دوام وکړو. د نړۍ آسیایي او اروپایي هېوادونو ته د امان الله خان سفرونه اته میاشتې وخت ونیوه. یعنې تقریبا امان الله خان اته میاشتې د څه شي په حالت کې، د سفرونو په حالت کې، یو هېواد نه به بل هېواد ته ته، بل هېواد نه به بل هېواد ته ته. تنه آسیایي هېوادونه نه و، بلکې دواړه پکې شاملېدل، هم اروپایي هېوادونه ول او هم آسیایي هېوادونه. بیا ګرانو زده کوونکو، په دې وخت کې امان الله خان څومره عمر درلود؟ یعنې د چې دا سفرونه خپل پیل کړل څو کاله نو، امان الله خان په دې وخت کې دا پاچا چې و اته دېرش کاله نو، یعنې د ده اته دېرش کاله عمر و چې د خپل سفرونه پیل کړل، او څومره وخت دوام وکړ؟ اته میاشتې. بیا ګرانو زده کوونکو، راځو دې ته چې امان الله خان د کوم لار نه اولنی سفر چیرته او کوم لار نه چیرته لاړه. امان الله خان چې و د کندهار او د چمن له لارې د برتانوي هند ته ولاړه. اول چیرته لاړه ګرانو زده کوونکو؟ اول کندهار ولایت ته لاړه، چې بیا د کندهار د چمن له لارې هند برتانوي ته لاړه وه، چې د چمن او د کندهار له لارې برتانوي هند ته ولاړه. او هلته چې لاړه د برتانوي هند خلکو ډېر پراخه هرکلی چیکه وویشه، یعنې خلکو ډېر ورته طرفداري وکړه، او خلک ډېر ورته په پراخه تندي باندې د ته څه وکړه، هرکلی وکړه. بیا د دې تر څنګ د امان الله خان په ویناو کې دا راځي چې یعنې کله چې امان الله خان هند برتانوي ته لاړه، هغه خپل په ویناو کې داسې وویل چې یعنې زه د خپله داسې په ویناو کې وویل چې د استعماري ضد احساس ښکاره و، او خلک یې د یووالي ارزښت ته رابلل. یعنې د دې تر څنګ چې انګریزان ته دی ماته ورکړې هم وه، او یعنې یو ضد د ده امان الله خان په وړاندې یعنی احساس کده، خود دی سره سره هم دی د امان الله خان شکو ډیر هر کله کو. بیا ګرانو زده کوونکو، د دنیا وروسته امان الله خان د خپلواکۍ په اړه داسې وویل دا هند برتانوي کې چې خپلواکۍ نه ورکول کېږي، خپلواکۍ اخیستل کېږي. یعنی خپلواکۍ دا خپلواکۍ داسې یو هغه نه ده چې مثلا یو انسان بل انسان ته ورکړي چې تا دا خپلواکۍ ده. یعنی مطلب دا چې خپلواکۍ په زحمتونو، په اصلاحاتو، په یووالي، په ګډون باندې څه کېږي؟ لاسته راوړل کېږي. بیا ګرانو زده کوونکو، له هند برتانوي نه دا چېرته ځي؟ له هند برتانوي نه امان الله خان مصر ته هم څه کړ؟ سفر وکړ. د ده نه مصر ته ځي. مصر کې کومو خلکو د ده هرکلی وکړ؟ مصر کې د قاهري ښاریانو یې هرکلی وکړ. یعنې کوم دغه قاهري خلک چې ول، یعنې دغه ښار خلک کله چې امان الله خان راړه، د دوی څه شی وکړ؟ ډېر زیات هرکلی وکړ. او په مصر کې کوم کوم شیان ولیدل ګرانو زده کوونکو؟ په مصر کې د مصر سړکونه علمي او تاریخي ادارې څه شی کړې؟ ویلیدلې.
ځکه چې دغه چې سړکونه یې ولیدل چې څه رقم اباده سوي تاریخي همده علمي تاریخي علمي شیان او د دې تر څنګ تاریخي شیان وکتل اداري شکل یې ده ولیدلې. بیا ګرانو زده کوونکو وروسته له مصر نه دا په کوم هېواد ته لاړه؟ وروسته له مصر نه بیا له مصر څخه ایټالیا ته ولاړه. چېرته لاړه ګرانو زده کوونکو؟ ایټالیا ته. په ایټالیا کې دا یو څه موده اوسېده، بیا ایټالیا نه وروسته دا فرانسې ته لاړه. امان الله خان بیا په فرانسه کې د لرغونو پوهانو او ختیځ پوهانو له شورا سره څه کو ولیده. کله چې دا یې فرانسې ته لاړه، هلته یې د دغه د فرانسې له لرغونو پوهانو او ختیځ پوهانو له شورا سره ولیدل او ناسته ولاړه ورسره وکړه، یو لړ یعنی خبرې اترې ورسره وکړې. خدای چې دلته دا فرانسې ته لاړه او لرغونو پوهانو او ختیځ پوهانو شورا سره ولیدل، آیا پوهېږئ ګرانو زده کوونکو چې دا ولې لاړه، ولې د دې خلکو سره ملاقات وکړ؟ مطلب دلته دا ده ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره دی امان الله خان یعنی د فرانسې کله چې فرانسې ته لاړه، د فرانسې لرغونپوهانو او ختیځ پوهانو شورا سره یې ولیده، ځکه چې دی دلته یو فرهنګي تړون څه کړ لاسلیک. بیا وروسته له فرانسې نه کوم ځای ته لاړه ګرانو زده کوونکو؟ له فرانسې نه وروسته المان ته لاړه. بیا په المان کې د صنایعو خاوندانو د امان الله خان څه وکړ؟ هرکلی وکړ. بیا ګرانو زده کوونکو، دی په المان کې چې و د هېواد لسمه کلیزه پوره وه د خپلواکۍ، نو ده بیا همالته څه کړ؟ ده یې ولمانځله. د هېواد هماغه لسمه کلیزه یې د خپلواکۍ، البته ګرانو زده کوونکو، ځکه چې هغه وخت کې د المان کو همالته څه کړه؟ ولمانځله. وروسته له دې ګرانو زده کوونکو، په المان کې د کوم شیانو ترلاسه که؟ په المان کې د یعنی همالته په تمه کېدو پر مهال شپږ میلیونه مارکه د پور په ډول ترلاسه که، او هغه یې د تخنیکي کمپنیو د سامان آلاتو په اخیستلو او د جنګي تجهیزاتو په پیرېدلو ولګول. ګرانو زده کوونکو، دا د شپږ میلیونه دا پور یعنی ترلاسه که، او د همدغه پیسو په مقابل کې د څه کړل؟ له المان نه زیاتره ماشین آلات او وسایل څه کړل؟ واخیستل. بیا ګرانو زده کوونکو، وروسته له دې د دغه سفرونه وروسته ګرانو زده کوونکو، یعنی د المان نه وروسته بیا رسې د کتاب په څلور پنځوسمه صفحه کې دلته نور هم معلومات موږ ته راکړی. دلته ویل شوي دي چې وروسته له فرانسې نه د انګلستان ته هم لاړه، د انګلستان نه هم لیدنه وکړه، او انګلستانیانو هم د ته څه شي وکړ؟ هرکلی وکړ. امان الله خان د انګلیسانو علمي مرکزونه ولیدل. د دغو ادارو امان الله خان د حقوقو افتخاري ډاکټري علمي لقب ورکړ. یعنی کله چې دا انګلستان ته لاړه، هغې ورته څه شی لقب ورکړ؟ هغې د دغو ادارو یعنی امان الله خان ته د حقوقو افتخاري ډاکټري علمي لقب ورکړ. بیا د دې تر څنګ امان الله خان د روسیې پوځي او صنعتي ښوونځي وکتل، او د هغه د هېوادونو نوي بریاوو سره اشنا شو، او امان الله خان ترکیې ته هم لاړه. په ترکیه کې د مصطفی کمال اتاترک چې د همغه ترکیې رئیس جمهور په نوم یادېده، لخوا د ختیځو ولسونو د خپلواکۍ مشر لقب ورکړل سو. یعنی ګرانو زده کوونکو، دلته مطلب دا ده چې دا هر هېواد ته چې تللی، یو لقب یو یعنی یو اصطلاحات رامنځته کړي، او خلکو ده ته هرکلی کړی، او خلکو د یعنی خلک ده ته د همغه هېوادونو پاچایانو ده ته څه کړی؟ یو لقب ورکړی، چې دا بېرته ډېر زیات افتخار خپل هم ده چاته، او یو ویاړو امان الله خان ته. بیا ګرانو زده کوونکو، له ترکیې نه وروسته د ایران هېواد ته لاړه. ایران کې سفر وکړ، او د دواړو هېوادونو د دوستۍ یعنی د ټینګېدو له امله ګرځېده. کله چې امان الله خان له ترکیې نه ایران ته لاړه، نو هلته د دې باعث وسو چې دی د همغه د ایران له پاچا سره ناسته ولاړه، او کې خبرې اترې وکړي، او دغه خبرې اترې د دې دوستۍ د دې د یعنی د ټینګېدلو د دوستۍ د ټینګېدلو له امله ګرځېده. د ده نه وروسته ګرانو زده کوونکو، افغانستان ته د تګ پر مهال یعنی کله چې ده غوښته چې بېرته راتګ وکړي، رئیس افغانستان ته پاچا امان الله خان وویل. یعنی همدا خپله امان الله خان کله چې دا هېوادونه یې ولیدل، د ده سفرونه یې وکول، وروسته له دې کله چې بېرته افغانستان ته راته، نو ده داسې وویل چې زموږ هېواد ډېر ارزښتناکې شتمنۍ لري، او څه چې نه لري هغه یوازې پوهه ده چې باید ترلاسه کړي. یعنی مطلب دا ګرانو زده کوونکو، دی چې هر هېواد ته لاړه، هر هېواد نه یې لیدنه وکړه، څه که اسیایي څه که اروپایي وو، ده یوازینی توپیر چې خپل د هېواد یعنی خپل په هېواد کې ولیده، چې
نور هیوادونه لري ول د منګه هیوادونه لري هغه پوها وا نو د هم دا ویل چې هر پرمختګ په پوها کېږي نو دا ویل ول چې د دې لپاره چې په نور هیوادونه کې پوها ډیر زیات پرمختګ کړي باید افغانستان کې هم پوها شتون لري نو د دې لپاره د امان الله خان د سفرونو بریاوې له جملې څخه د نړۍ د نورو هیوادونو سره د اړیکو ټینګول هم ول یعنې د دې تر څنګ چې د کم اصلاحات چې یعنې په نورو هیوادونو کې شتون درلودل هغه یې ولیدل او غوښتل چې بیرته هغه په افغانستان کې رامنځته کړي د دې تر څنګ د امان الله خان اړیکې له نور د نورو هیوادونو له پاچاهانو سره هم ښې شوې ټینګې شوې او د دفاعي مهارتونو د کیفیت لوړوالی د نویو وسایلو پیرېدنه د صنایعو پرمختګ د لارو چارو برابرول د ټکنالوژي څخه په سمه توګه ګټه اخیستل او د امان الله خان د نړیوال اعتبار ډېروالی دا څه شی کولی شو موږ یادولی شو چې دا ټولې د څه شوي د امان الله خان د سفرونو بریاوې د دې تر څنګ ګرانو زده کوونکو بیا امان الله خان له سفر نه وروسته خپل اصطلاحاتو ته څه شی ورکړ دوام ورکړ ځکه چې د دې لپاره دای تللی و نور هیوادونو نه یې لیدنه کړې وه تر څو چې د نورو هیوادونو په لیدنو کوم اصلاحات چې هلته دي او افغانستان کې شتون نه لري هغه اصلاحات دلته څه کوي رامنځته کړي نو کله چې دی بېرته راغی د خپل همدا اصلاحات ته څه کوه دوام ورکړه بیا د یو شمېر کورنیو بهرنیو یعنې اړیکو له ګټو سره سمون نه درلود یعنې د کوم اصلاحات چې رامنځته کړو بعضې اصلاحات داسې یعنې د خلکو په خوښه نه ول کوم نوابریګان یا نوښتونه چې د په افغانستان کوکول د یو شمېر کورنیو او بهرنیو خلکو لخوا یعنې دونه هم د یعنې دی ډېر دغه اصلاحات نه قبولول یعنې ورسره یې سمون نه درلود ځکه چې په هیواد کې سره له دې چې له لویې جګړې پرېکړې هم منلې وي خو په عملي ډګر کې د هیواد په ګوټ ګوټ کې د معنویو بهرنیو په لمسون خلک یې د امنی اصلاحات پر ضد راپاڅول یعنې ګرانو زده کوونکو یو لړ پاڅونونه د امان الله خان په وړاندې اصول دا د دې لپاره چې که څه هم امان الله خان د افغانستان له ډېرو ښو پاچاهانو څخه او غوښتل چې افغانستان ته ډېر پرمختګ ورکړي خو بیا هم بعضې ستونزې رامنځته شوې چې دې تیار کړه چې په امان الله خان له خپلې پاچاهۍ څخه استعفا ورکړي ځکه دلیل هم دا و چې د امان الله خان بعضې نوښتونه بعضې اصلاحات تو سره یعنی چې د اصلاحات په هیواد کې راوستل د سره خلکو څه شی نه کوله یعنې طرفداري ورنه نه کوله او سمون ورنه سمون نه درلوده نو د همدې لپاره بیا ګرانو زده کوونکو په همدې وخت کې ځینې ډلې سره یو شو او په هیواد کې د امنی اصلاحاتو مخه ونیوله چې په پایله کې د هیواد په برخه لیک کې اړو او دوړو مسالات شو یعنې ګرانو زده کوونکو دا په دې مطلب چې د یعنې د افغانستان خلک د اصلاحاتو طرفدار دومره زیات نه ول شاید تاسو په ذهن کې ګرانو زده کوونکو سوال رامنځته شي چې موږ خو وویلې چې هر هیواد په اصلاحاتو په نوابریګانو باندې په علم او پوهه باندې څه کوي پرمختګ کوي نو دلته ولې خلکو د امان الله خان په وړاندې پاڅونونه کوو نه پرېښوسته چې داسې نوښتونه وکړي دا د دې لپاره ګرانو زده کوونکو چې د افغانستان خلک چې ول یعنې ټول نه لږ یعنې د بعض سیمو خلک هغه یې داسې فکر کوو چې امان الله خان په نورو هیوادونو یا اروپایي واسي هیوادونو ته سفر کړی او کوم اصلاحات چې راوړي دا د کفر اصلاحات دي او دا مثلا د دې خوښه نه وه د افغانستان د خلکو چې باید نجونې ښوونځي ته لاړ شي ولې امان الله خان غوښتل چې هم نجونې او هم هلکان باید یو ځای څه شی لاړ شي ښوونځي ته لاړ شي هغه هم په یو مکتب کې ولې د خلکو یعنې دغه اصلاحاتو ته خوښه نه درلودله نو همدې لپاره د افغانستان په ځینو سیمو کې خلک یو ځای شول او د امان الله خان په وړاندې پاڅونونه وکړل چې د همدغه پاڅونونو په لړ کې امان الله خان دې ته اړ شو چې خپله استعفا ورکړي د دې لپاره چې ډېر یعنې جګړې رامنځته نه شي او د هیواد خلک پکې بېګناه خلک پکې له منځه لاړ نه شي نو د همدې لپاره په افغانستان کې یو لړ ګډوډیګانې رامنځته شوې نو ګرانو زده کوونکو دا د نن ورځ درس چې باید تاسو په سمه توګه زده کړی اوسېږي په مفهوم او مطلب باندې پوه شوي اوسېږي د دې تر څنګ د امان الله خان د سفرونو بریاوې چې کومې سفرونه چیرته کړی او کوم بریاوې ترلاسه کړی اوسېږي د دې په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړی اوسېږي نو لاړ به سو د کورنۍ دندې په لور تاسو کورنۍ دندې دلته څو پوښتنې دي تاسو کولی شئ چې دې پوښتنې ته په ډېرې اسانۍ سره جواب ورکړئ ځکه چې اوس تاسو د امان الله خان د سفرونو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ نو کولی شئ چې دې پوښتنې ته په اسانۍ سره جواب ورکړئ او د دې تر څنګ که غواړئ نوی درس په سمه توګه زده کړئ د نوي درس
ته په بشپړ ډول آمادګي ولري چې د نوي درس عنوان مو حبیب الله کلکانی ده چې د ده د واک ته رسېدو په اړه به وایو چې څرنګه دا واک ته ورسېده کومه پېښه وسوې د دې ټولو په اړه به وایو نو مخکې له نه چې تاسو د تاریخ نوی درس وړاندې کوم تاسو باید څه وکوئ د تاریخ متن د مخې نه دفه تر اخره ولولئ او تر څو چې زه راځم تاسو د تاریخ نوی درس وړاندې کوم تاسو په سمه توګه زده ولرئ او د دې تر څنګ که غواړئ زموږ له نور درسي ویډیوګانو څخه سره څخه ګټه واخلئ زموږ ویډیوګان لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ تر بیا چې زه تاسو راځم او د تاریخ نوی درس تاسو لپاره خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم تاسو په لاله پاک سپارم الله پامنو.